سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد غلام منګل د کپ 15مه د ولایت په مقام کې د ولایتي شورا مرستیال ډاکټر لال محمد دورانی په مشرۍ د شورا د یو شمیر غړو ستونزې د حل په موخه ووري دي. د ولایتي شورا مرستیال ډاکټر لال محمد دورانی د شهیدانو کورنۍ او مالینو ته د استوګنې په موخه د نمرو د ورکړې او یو شمیر نور ستونزې د حل په موخه شریکې کړې. د ولایتي شورا غړو اجمل عمر، عبدالله ملکزي، استاد اسرار الله مراد، اصحاب علي مسلم، حبیبي کاکړ او افتخار مومند د خپلو خبرو پر مهال وویل د خوږیانو ولسوالۍ یو شمیر بېګنا وګړي د امنیتي منصوبینو لورې د مخالفینو سره د لاس لرلو په جرم نیول کېږي. دوی همداراز په کوز کونړ ولسوالۍ کې د څو تنو له لورې د شاوخوا زر جریبه حکومتي ځمکې د غصب او همداراز د جلال آباد ښار تبلیغي مرکز ته څیرمه د یو تن له لورې هم د ځمکې د غصب او پرې د چارو د پیل کېدو څخه یادونه وکړه او په دغه برخه کې د ولایت مقام د اقداماتو غوښتنه وکړه. د ولایتي شورا یادو غړو همداراز د پوهنې ریاست اړوند د پلټنې مدیر میا شمسالدین پر ځای د نوي کس د ګمارنې ستونزه هم د حل په موخه شریکه کړه. دوی د ننګرهار ولي سره پر یو شمېر نورو مهم موضوعاتو هم بحث وکړ او په بېلابېلو برخو کې د ولایت مقام لخوا د ترسره شوو اقداماتو څخه ستاینه او ملاتړ وکړ. سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد غلام منګل ویل اړوند مسولینو ته دنده ورکړي تر څو ژر تر ژر د معلولینو او شهیدانو کورنیو لپاره د استوګنې په موخه د نمرو د ورکړې ستونزه حل کړي. هغه زیاته کړه د غصب د مخنیوي په موخه یو باصلاحیته کمیسون ټاکلې چې عملی چارې پیل کړي او ډیر ژر به په نښه شوو سیمو تر څنګ ګڼ شمېر نورې غصب شوې ځمکې هم د غصب څخه خلاص او غاصبین باید د قانون منګلو ته وسپاري. ښاغلي منګل ډاډ ورکړ چې هغه کسان به یوازې پر دندو وګمارل شي چې مستحق وګڼل شي او په دغه برخه کې به هیڅ ډول اړیکې ته ارزښت ورنه کړل شي. ننګرهار ولی د ولایتي شورا غړو څخه مننه وکړه چې د همغږۍ په موخه یې ورسره ناسته ترسره کړه او په چارو کې ورسره د همکارۍ ژمنه هم وکړه.